بسم الله الرحمن الرحيم. فتیر درس کے لیکچر کے من دا کیمیا تعریف کچھ کیمیا ستاوائی نمونگل چھ کیمیا باس کئی دا مادینا کیمیا باس کئی دا مادی سخا نو سو یا انگلیسی کی دیتا منگا یو میٹر چورتے ہو میٹر ہر آنگا شے چی آگا کتلا والا دی ہر آگا شے چی آگا کتلا والا دی او دا فضا سخا زی ونیسی د پسا څخه زی اشغال کی زی ونیسی او د فضا څخه زی فضا کی زی په فضا کی زی اشغال کی زی ونیسی یعنی ماده کې کتله به لري او فضا کې به زه زی چې دی مونږ سره څه کوي هغه اشغالوي فضا کې به زی نیسي نو دې ته بیا مونږ یو ماده هر هغه شی چې هغه کتله ولري او د فضا څه برخه اشغال کړي هغې ته به مونږ څه وایو هغې ته به مونږ ماده یو دا جسمونه چې دي بیلابیل جسمونه دا د کوچنو ذراتو خاصه جوړ شوي چې هغې ته مونږ څه یو هغې ته مونږ ماده یو سمه ده مختلف اجسام مثلا بایسیکل شیدو شیدې چې کومې دي شیشه پینسل قلم دا ډېر کوچنو کوچنو ذراتونه جوړ دي چې هغې ته مونږ هغې ته به مونږ یو چې ماده ده د اجسامو یو شانوالی او د اجسامو توپیر دا د دې وړو زورو پورې اړه لري کوم نه چې ماده جوړه ده د اجسامو مشابهت او د اجسامو توپیر د شیانو مشابهت او د شیانو توپیر دا د مادې د ډول پورې اړه لري د ماده چې کوم وړو وړو زورونه جوړه ده د هغې د ډول د قسم پورې اړه لري د شیانو مشابهت او توپیر د هغوی د جوړېدونکو د ذراتو پورې اړه لري سمه ده مثال په توګه د اوسپنې بېلې بېلې ټوټې موږ ته یو شان ښکاري یو رقم خواص لري دې مطلب دا دی چې دا د یو رقم موادو نه جوړ دي یو رقم موادو څخه جوړ دي خو د اوسپنې ټوټې د لرګي ټوټې په شان نه دي نو لرګي بیا لرګي د نورو موادو نه جوړ دی اوسپنه د نورو موادو نه جوړه ده مالګه د نورو قسمه موادو نه جوړه ده اوبه موږ سره د نورو شیانو نه جوړېږي نو د موادو مشابهت یو شانوالی او د هغې توپیر د هغه د جوړېدونکو ذرو پورې اړه لري که ذرې د کوچنۍ ذرې یو شان وي دا ماده چې کومه د کوچنو ذرو نه جوړه ده چې وروسته به مونږ دې ته اتومونه یو او مالیکولونه بورته یو که دا یو شان وو ماده به سل فیصده یو بل سره مشابه وي
او که دا توپیر ولري نو ماده به دا شیان چې دي دا به د یو بل څخه څه ولري توپیر ولري. نو د مادې تعریف دا شو چې هر هغه شی چې هغه کتله ولري او په فضا کې زه اشغال کې زه ونیسي هغه ته مونږ څه ماده یو. نو ماده کې کتاب کې مثلا ماده کې ورکړی چې بیسیکل شو همدارنګه پنسل شو همدارنګه میز شو شیدې شوې لرګي شو کولر شو مالچ شو هوا شوه. نو دا ټول موږ سره د مادي مثال نه دي. د مادي مثال به شي قلم شو مثلا دا ماده ده. هر څه چې موږ ته ښکاري دا ټوله ماده ده. انسان په خپله ماده ده صحیح ده. بایسیکل شو دا ماده ده. کاغذ چې دی دا موږ سره څه شو دا ماده ده. دا کاغذ دا کتاب چې موږ څه جوړ دی دا ماده ده. دا مختلف رنګونه چې موږ ته ښکاري دا ماده ده. همدارنګه موږ ته چې کومه واوره ښکاري په دې شکل کې دا ماده ده. دا شنه بوټي چې موږ ته ښکاري دا اوبه چې موږ ته ښکاري دا تیږې چې موږ ته ښکاري په دې عکس کې دا موږ سره څه دا موږ سره ماده ده. قلم شو کاغذ شو اوسپنه شوه یخ شو واره اوبه شوې مثلا ونې شوې شیدې شوې مستې شوې درمل دوایان شو هوا شو همدارنګه لرګي شو میز شو مالوچ شو دا بیلابیلې میوې شوې. دا ټول موږ سره چې دي دا موږ سره د مادې مثالونه دي. مالګه بوره ډوډۍ دا ټول موږ سره څه دا ټول موږ سره د مادې موږ سره مثالونه دي. همدارنګه خیخه چې ده خیخه د ګیلاسونو خیخه د بوتلو خیخه د کړکۍ نو شکل خو یې مختلف دی. شکل یې څه دی؟ شکل یې مختلف دی خو جنس له مخې یو شان موادو څخه جوړ دی یو شان مادې څخه جوړ شوي دي. نو د مادې د توپیر او د مادې یووالی یو شانوالی دا د جوړېدونکو توکو پورې اړه لري. لږه مخکې دا خبره مو وکړه. نو صحیح ده د ګیلاس کې چې کومه خیخه ده یا بوتل کې چې کومه خیخه ده نو د شکل په لحاظ سره خو توپیر لري خو دې چې کوم کوچنو ذرونه جوړ دي او کوچنۍ ذرې تقریبا د ټولو څه دي موږ سره دا یو شان دي هغه څه دي مثلا هغه یو شان دي. نو ماده چې ده ماده دا به موږ سره څه کوي کتله به لري او د فضا څخه به څه کوي زه اشغالی یو رقم مواد هغه به تل د یو رقم ذرو یا د موادو څخه جوړ وي. مثلا خیخه نو دې کې به یو رقم مواد وي صحیح ده. اوبه مختلفې اوبه دي یو ځای د بل ځای نه اوبه دي موږ سره خو مواد به دا اوبه چې کوم شي نه جوړې چې هایدروجن او اکسیجن دي دا موږ سره څه شي دا به یو شان دا موږ سره څه شي یو شان هایدروجن اکسیجن به موږ سره